Assalamu alaikum. I won't say the bad comments Makavi, because whatever I try I neo kas papa kitchen je rubasi. So let's come to the point. Point dadi che munga bachpan na se bande taught che you were taught che bukhtano sado ghairat to takra to dabal cha ke adugi na. Sidhi page ke ma un ka time very regular member che uma ga se che kam takra to bande munga fakhar ko. کم باندې موږ بچپن نه ټاټ شوی یو چې دینه تکړه سوکشتن هما غسړي چې نه کو د پاره ځان کې سوري کې ځان وهي سو آی واز جسټ ټوټلی شاک ما دا ویل چې تاسو څه جوړ شئ یو بیکم سم تھنګ بی اے مین دیٹ اے گرل وانٹس ناٹ اے مین دیٹ وانٹس دی گرل نو تاسو چې څه جوړ شئ تاسو نه هما غسړي چې کم پسې تاسو مري اب تاسو پسې منډې وهي دین وی کم ټو گرلز پوائنٹ بینګ اے گرل ما تم هر څه نه پته ده Not only girls, هر چاته دا هورمونل اٹریکشن فرام ایج 16 ٹو 22 کیږي هغه بیا له خبره ده چې هغه ایج 23-25 کې وي چې هغه بیا جنې سره واده کوي نو دا دس از جسٹ هورمونل اٹریکشن چې کوم پکار نه دی چې دې ایج کې چاته وي که نه اینڈ جنکو آئی بین تھرو آل دس دنو غړم چې هغه باندې بل څوک دی چې 3 years ago a guy left me ما پسې درې کال سپې تو په شانتې تیر کو آئی وانٹیڈ هم بٹ ما اخیره کې سچویشن ایکسپٹ کو چې دا هر څه څه کیږي اینڈ ناو وٹ میٹرز زما خپل مور پلار زما خپل پرائیویٹ لائف اور سوشل لائف اینڈ ایوری تھنگ سو جسٹ فرگیٹ آل دس دنیا چلتے ورسیدہ اینڈ مونگا سہر کے پاس موبائل کی گور جانوں نے پہلے گڈ مارننگ کا میسج نہیں کیا اور پدھی بانے ورنہ خفش ہوں سو جسٹ فرگیٹ آل دس اینڈ خپل خپل زان بانے خپل راروان فیوچر باندھے سوچو کہ کنا اینڈ آئی نو لکھے پخی خبر کو بٹ آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو سے دس بیکاز ماں سے ہر سو کا تو ٹوٹلی حیران شو مزہ تھینک یو